اسلام ستر سالارا زمون خوگ پیغمبارا مونگ نیولی دستالارا زمون خوگ پیغمبارا مونگ نیولی دستالارا زمون خوگ پیغمبارا مونگ نیولی دستالارا ستارا تبصرا رنا شوا بت خانو کی زلزلی شوی د توحید دیوارو خانا د ژوندون خوږی شیبی شوی. مسلمانان ورونو کتاب الجهاد مسائل دی زیر پر بیانی دل وغا در رب العالمین فو فضل اللہ فتح اون نو در اللہ پا نصرت بندی سطوری سدلو اس کتاب الزحایا یعنی دا احکام دا قربانی او دا غی فضیلت او دا غی مسائل با انشاءاللہ بیانی گی تفصیلا پدی باب کی امام ابو داود رحمه اللہ دی کتاب کی احکام دا قربانی او فضائل او دا غی مسائل او دا غی احمیت بیان کرده دے. الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الزحايا باب ما جاء في إجاب الأزاهي. زحايا جمد زهية دا عبارة دا أغي ساروين چغاز زبح كوليشي فلسم د ورځې د ذوالحجې یا په ایام التشریق کې پنید د ثواب او پنید د اجر باندې. با ما جاء فی جاب الازاهی، ازاهی جمع د ازهیتون ده او ازهیت ازهیه ځکه وایي چې دا ذبحه کیدلی شي په وخت د ساخت کې. دې کې ډېر حکمتونه دي، ډېرې فائدې دي. قربانی مشروعیت د قرآن کریم نه هم ثابت ده. رب العالمین قرآن کریم کې فرمایي فصل لربك وانحر مزك دخبط رب دفارة وانحر او قرباني وكا دخبط رب دفارة. سورة كوثر ديم نمبر آيات دي ان عبادتي بدني وعبادتي مالي ده رب العالمين دفارة كوا. فصل لربك اشارة دي تدا چه بحر عمل كي اخلاص بكار دي عبادتي مالي دي كو عبادتي بدني دي دي كبا اخلاص زروي كده دعوت خبروي كده دين خبري نای که با اخلاص مقصد وی چې خلق د الله په دین باندې او د الله په کتاب باندې پوی کړل شي. تشهور نه پسو دا به مقصد نه وي چې زما شهرت وشي، زما نوم وکړل شي. نه، د الله مخلوق او په یول په دین باندې، قران باندې، سنت باندې او په مسایلو د دین باندې خلق خبرول او د ائمو پاکوالو باندې، د مشرانو پاکوالو باندې، داغی پخ خبرو باندی خلف و یول و غیتا ترغیب ورکول چکم مشران دی دین دی، ایمه دی دین دی، اغی خیخی خبری کردی دی دین متعلق پای باندی خلف و یول ندی تا دین ویلی کی گورونو چه اخلاص پکی وی. او کده چه عمل که اخلاص نی نا اغا دین ندی خل نا عمل طول و اعمالو که اخلاص زوری دی چه اخلاص رالی نا اجر ثوابی لوی گی چه اخلاص نی نا بی اجر ثواب نشتا. دارنگی سورت حج شپگ دشتم نمبر آیت کی ملا فرمائی والبدنا جعلناها لکم من شعائر اللہ لکم فیا خیر. والبدنا غر ساروے اخ گر زول دمونگ دیل را لکم ساوز دفار من شعائر اللہ دنخو دا عبادت دالان دی لکم ساوز دفار پائی کی خیر پائی دی و گٹی دی. دارنگی دیر احادیث دا دی متعلق راغلی دی. د قربانی حکم په اکم د هجری باندې شوی دی. د دیو جنا نبی صلی الله علیه وسلم په خپل قربانی وکړله، امتینو ته حکم وکړلو چې قربانی وکړي. انس رضی الله عنه فرمای صحیح بخاری کې روایت دی چې نبی صلی الله علیه وسلم دو اخکرو والا ګډان برګ بروک حلال کړل او په هغه باندې نبی صلی الله علیه وسلم قربانی وکړله. نو په اکم د هجری باندې په اول د هجرت کال باندې حکم د قربانی راغلی دی. د قربانی ډیر حکمتونه دي، ډیرې فائدې دي. یو حکمت دا دی چې مقصود په دې کې نزدیکت او تقرب الی الله دی، چې انسان الله ته نږدې شي.
او انسان د رب العالمین په عبادت باندې د الله په بندګۍ باندې نزدېوالی کولی شي. که ته غواړې چې زه رب ته نږدې شم نو د رب عبادت کوه، د الله بندګي کوه. بس الله ته نږدې کېږي، عبادت یې بدني وي که عبادت یې مالی. دویم مقصد د الله رضا حاصلول، چې الله راضي کړي، د الله خوشحاله کړي. د دې وجه الله تعالی مسلمانانو ته هم فرمایي او نبی صلی الله علیه وسلم تخصصی خطاب دے، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، و ای پیغمبر بشک زما من زما قربانی زما جن زما مر خاص اللہ دے فار دیم، چی رب العالمین د ټول مخلوق فالون کړي. لیک اشاره د دې ته چې هر عمل کې اخلاص مخکې ته فرمای للہ، هر عمل چې کې عبادت بدنی و مالی ذکر اذکار دا ټول به د رب العالمین دفاره کوی شي. دویم حکمت دا دی چې دا د ابراهیم علیه السلام سنت را تازه کول، چې هغه جد الانبیا دی، د ټولو انبیاو نیکه دی، د هغې سنت جمدی کول او را تازه کول دي. دریم چې رب العالمین په انسانانو باندې بشمیر احسانات کړي دي. رب العالمین د انسانانو د فایدې دپاره څاروي پیدا کړي دي، نو پای کې بعضې څاروی صدقه کا چې د الله د نعمتونو شکری ادا کړلی شي. نو الله تعالی مال دولت درکړی دی، پیسه درکړې ده، څاروی الله درکړی دي، د دغه شکریا ادا کول غواړي. دغه شکریا دا ده چې یو څاروی ته راونیسه او قرباني کړه د الله په نوم باندې. د قرباني آداب او مسایل، بعضې مسایل ته موږ بینو چې ډېر مهم مسایل دي. په ابتدا د کتاب الازایی کې بیانو دي دپاره چې مسلمانان په دې باندې پوه شي، ځکه چې هر عمل ته کې، هر عبادت کې نه غل دپاره اولا علم ضروري دی، د هغې مسلې زده کول، د هغې احکام زده کول ضروري دي. مونږ انسان باندې فرض شو نو هغې احکام او مسایل به زده کوي. زکات په چا فرض کړلی شو، د هغې احکام مسایل به زده کوي. روژه په چا باندې فرض کړلی شو، د هغې مسایلو او د هغې احکام به زده کوي. نو په قربانۍ کې مسنه څاروي علالول ضروری دی، او مسنه هغې ته وي چې دو غاښونو والا وي. البته د ځینې حضراتو په نیز باندې دا افضل دی چې غاښونه نه وي او دو کاله شوي وي، نو ته هم قرباني پې کولی شي. نو د بعضو علماو حضراتو رای دا ده، هر چې مسنه ده نو دا افضل او بهتره ده. نو چې مسنه وي نو په هغې باندې قرباني کول افضل او بهتر نه دو غاښونو والا، چې غاښونه دو شوي وي په پای باندې قرباني کول افضل دي. او که غاښونه نه وي کړلی شوي او د دو کالو وي، نو د بعض اهل علم رای دا ده چې په پای باندې هم قرباني کول جائز دي، لیکن افضل دا ده چې غاښونه والا اوګتلی شي. څه اوګتلی شي؟ غاښونه والا. چې مسله د اختلاف نه وځي. دویم څاروي خسي کول دپاره د دې چې صحتمند شي، نو دا هم جائز ده. او په خسي څاروي باندې قرباني کول شریعت کې دا هم جایز دی، ان شاء الله وروسته برشي. نبی صلی الله علیه وسلم دوه ګډان باندې قرباني وکړل او دواړه خسیانو او خسیان کړل شي. هغه سروې چې خسی کړل شي دغه وخم خوګوي او بل پیدا کېدای چې غسی صحتمند وي. دریم قرباني د الله تعالی د نزدېکت د حاصلولو ذریعه ده. د دې وجه نه په قرباني کې بیکاره سروې نه ځان ساتل پکار دي. ډیر کمزوري سروې دي، مانده دی، ناجوړه دی، ګډ دی، ړوند دی، کوڼ دی، یا بل پکې دی، نو د هغې حلالول جائز نه دي. انشاءالله تفصیل به وروسته راهم شي. څلورمه مسله دا ده چې د اختر په ورځ قرباني د مانځه نه پس به کولی شي. که یو سړی قرباني د اختر د مانځه نه مخکې وکړله، نو قرباني نه کیږي او قرباني ونه کړلی شو. البته په ایامو تشریق کې د شپې یا د ورځې دوړ وختونو کې قرباني کولی شي. هر وخت چې د شپې قرباني کې، که د ورځې قرباني کې، فایام تشریق کې چې ولسمه ده، دولسمه، دیارلسمه ده. پنځمه مسله دا ده چې د ټول کور والاو د اړخ نه یو قرباني هم کافي ده. البته د دینه زیاتې قرباني کول د خپل وس مطابق ثواب او اجر لري. که د ټول کورنۍ د طرف نه یو قرباني وکړلی شي نه هم کافي کېږي او پوره کېږي. بله مسله دا ده، شپږمه، په اوخ کې، په غوا کې او کسان شریکېدلی شي. اووم مسله دا ده چې سړی قرباني کوي
پخپل دیو کی پخپل لاس دیو کی او پتیره چاړه باندې دیو کی دا غره دا افضل ده. اته مسله دا ده چې انسان کله حلاله کوي قربانی کوي نو دا ساری مخ با قبلی ته کی بسم الله او تکبیر با قرباندی وی بسم الله والله اکبر بسم الله الله اکبر. نحمو مسله دا قربانی غوخه پخپلم کړی شي غریبانو مسکینانو ته عمر کولی شي خپل خپلوانو ته هم لیږلی شي. لسم مسله دا ده چې هر هغه څوک چې قرباني کوي د هغې دپاره دا مستحبه ده چې د ذوالحجې میاشت کله شروع شي خپل ویښته او نوکونه دینه اخلي خپل ویښته او نوکونه څه کوي خودی ساتي لیکې اجر دی او ثواب دی. قام جاء فی جاب الازاهی امام ابو داود په دې باب کې مقصد دا دی چې قرباني کول دا واجب دی ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې امر کړی دی. یو دویم دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې استمرار او دوام کړی دی او دا مسلک دی امام ابو حنیفه رحمه الله هم دی او د بعض محدثینو مسلک هم دی او دا من حیث الدلیل راجح هم دی. امام ابو حنیفه رحمه الله هم قول کوي په وجوب باندې هر هغه څوک چې طاقت لري د قربانی کولو لپاره باندې قربانی کول واجب دی. او دا جمهور مسلک او رای داده چې قربانی کول سنت موکد دی خو تاکید پکې ډیر راغلی دی. د حدیث الباب نه ظاهرا د قربانی وجوب معلومیږي دارنګې نور در علم دې باندې شته دی. لوی دلیل دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې قربانی نه ده پریښودلې استمرار او دوام پر رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی. رسول الله په قربانی باندې استمرار کړی دی دوام کړی دی دا دلیل د وجوب دی او دا من حیث الدلیل دا خبره راجحه ده. اگر کو حدیث الباب سندن ضعیف دی خو لیکن نور احادیث په دې باب کې شته دی. و بي قال حدثنا مسدد حدثنا يزيد حوا حدثنا محمد بن مسعد حدثنا بشر عن عبد الله بن عون عن عامر بن ابي رمله قال اخبرنا مخنف بن سليم قال ونحن وقوف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعرفات من رسول الله صلى الله عليه وسلم سرولاړو بعرفات په غونډي باندې رسول الله فرمایل يا ايها الناس اي خلق ان على كل اهل بيت في كل عام اضحيه وعتيره يقينا په هر کور والا باندې په هر کال کې قرباني د عتیره ده. اتدرون من عتیره ای تاسو عتیره فیجنی هذه التي يقول الناس دا هغه ده چې ویره به دې ته خلکو الرجبیه په زمانه د جاهلیت کې د رجب میاشت به چې کله داخله شوله نو جاهلیت والا به یو څاروی الالولو خو په نوم د خپلو الحو باندې په نوم د خپلو الحو باندې په ابتدا د اسلام کې مسلمانانو په دې باندې عمل کړی دی چې دیو به یو څاروی چې کله میاشت د رجب به داخله شو لانه الالو به خو په نوم د الله باندې به الالولو خو به دا منسوخ شوی دی. قال ابو داود العتیر منسوخه عتیر منسوخ دی هذا خبر منسوخ او دا حدیث هم منسوخ شوی دی او دا حدیث سندن ضعیف دی ځکه دی کې ابو رحیم لاده او دا مجهول دی. بعض علما قول دی چې رجبیه عتیره دا وسم استحباب دغه باقی دی کولی شي وسړي چې درجه په میش کې یو ساروی راونی سي علالي کې په نوم د الله باندې. نو بعض علما وسم قول په استحباب باندې کړی دی وي وجوب منسوخ دی لیکن استحباب یې سره باقی دی. استحباب دی او باقی دی او استحباب یې شته دی کولی شي چې وسړي علالي کې په میش درجه کې او ساروی علالي کې خو په نوم د الله باندې سکی حلال کی په نوم د الله باندې استحباب دی باقی دی. عتیره غیر واجب نه دی په نس د اجماع و امت باندې اما چې قربانی ده نو د په نس د باز اهل علم وجوب دی او ظاهر د حدیث هم نو معلومیږي وجوب. و بي قال حدثنا حور بن عبد الله حدثنا عبد الله بن يزيد حدثني سعيد بن ابي ايوب حدثني عياش بن عباس بانيو عن عيسى بن هلال الصدفي عن عبد الله بن عمرو بن عاص ان النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي امرت بيوم الاضحى عيدا حكم شويه ماتا فورز د قربان عيدا د اختر امرت بيوم الاضحى عيدا حكم شويه ماتا د اضحى لوي اختر دورزي په حق لا عيدا چې د مسلمانانو د مد فاره یو خاص خوشالي ده رسول الله تعالی د امت د فرا خصوصا. قال الرجل ارايت خبرك
لم اجد اجر زنمما الا منیحتا انسا مگر د شدو ساروی بل چې نم ملاوی کی ماته سری ماته ملاوی کی د شدو ساروی از قربانی پغه باندې کويشم چې علالکم وصلا ول چې لا ولكن تاخذ من شعرك واصبارك لیکن تو واخلی پل وخته نکونا بریتلند کی او وتحلق عانتك او د زناف وخته د نامن لاندې وخته اغم واخلی فتلك تمام زهیتك عند الله عز وجل د افعال فرق زهیدا بنز د الله استاد فارا ان استاد فارا اجر او ثواب دلی ملاوی دلی شتات پدی باندې تا ته اجر او ثواب د اوزیه سکیږي هغه سړی چې قربانی وسنه لري او طاقت نه لري او دا افعال او کی چې کوم د حدیث کې ذکر شو پس د اختر زمانه ان رب العالمین هغه ته فور اجر او ثواب ورکړي او دا رنګ د حدیث نه دا ثابت شو چې قربانی کول دا واجب دی مگر هغه سړی چې عجز دی نہ پابندی وجوب نشته دی بلکې څوک چې مالدار اوسی کیږي نہ پابندی قربانی کول دا واجب دی او ضروری اسناده ضعیف سند دی حدیث ضعیف دی د کی عیسی ابن هلال اسدفی دی او غا ضعیف راوی دی ابن حبان دا غصیب توثیق کړی دی او ابن ابي حاتم په جرح او تعدیل کې ذکر کړی دی خو جرح قربانی نه کړی او توثیق هم نه کړی امام البانی رحمه الله ضعیف کړی دی دلرا ضعیف ابی داود کی لیکن بعض علماء دا حدیث صحیح گرزولے دے لکہ ابن حبان دا تصویر دی مصد حاکم و تصویر دی او امام زحبی اوم دا حاکم صرف دی کی توافق کردے دے او زبیر علی دی سے بوئی اسنادہ صحیح سندی سے دے صحیح دے باب الاضحیت یعنی المیت قربانی کول دمڑی دے طرف نا قربانی کول وبي قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه حدثنا شريك عن ابي الحسن عن الحكم عن حنش قال رايت عليا حنش ويچ مع علي رضي الله يضحي بكفشين اغلب قرباني کول په دوګړو باندې موت ما حاضر د سري فقال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اوصاني پیغمبر ما توصيه کړی دی چې زه به قرباني کوم دا غي د طرف نه فانا اضحي انه ز قرباني کوم پس دا غي د طرف نه د پیغمبر توصيه دی په دې حديث کې له په توصيه تراله او توصيه باندې مسلمان هو ټول قائلو باب الرجل ياخذ من شعره في العشر وهو يريد ان يضحي د باب مقصد دا دی دریم باب دی دریم باب دی د کتاب الاضاحي کله چې مش د ذوالحجه داخله شي اغه سوک چې اراده لري د قربانی اغه د خپل وخته وساتي وخته د سکی وساتي نکونه د وساتي نکونه د نکړکې وخته د نکړکې او دا حکم اغه چاره ده چې اراده د قربانی لري نو اغه نکونه د نکړکې وخته د هم نکړکې د دې وساتي باب الرجل باب د بین سړي کې یاخذو من شعره چې واغلي د وختو خپل نه فل عشر ذل حجیم یشکی او دا اراده لري د قربانی کولو اخستی شي کوم شخص او بي قال حدثنا عبد الرحمن معاذ حدثنا ابي حدثنا محمد بن عمر حدثنا عمرو بن مسلم الذي قال سمعت سيد بن مسلم قال سمعت ام سلمة تقول قال مسلم من كان له ذبح اغه سوق چی ذبح قربانی کی او چوک چی ذبح دغه پر قربانی ساروی دی او ذبح کی نو فاذا حل حلال ذل حجه کله چی راش مش د زر حجی فلا یخذن نادخلی دښتونا ندنګلی وشه فردی چ قربانی وکي قرب دوی اختلف علی مالک و علی محمد ابن عمرو فی عمرو ابن مسلم اختلاف کړه د شاګردن مالک او د محمد ابن عمرو و عمرو ابن مسلم کی بازی وی عمر اکثر وی عمرو ابن مسلم قرب داود وی چې دا عمرو ابن مسلم ابن اکیمه اللیسی الجذعی دی قول عن عمر بن مسلم الجذعي في روايه سابق قال الليثي الجذعي بضم الجيم واسكانه بفتح الدال وضمها جندع البطن من بني ليث دا يقبل ود بني ليثنا دارنگي بشرد مسلم کیم دا خبره خلی شوی دا با ما يستحب من الزحايا او امور ذکر کی چغا مستحب دي چی د قربانی د فارا کم ساروی اخستل مستحب دي امور استحبابی ذکر کی چ قربانی کې یو سره لپکار داله چې په کوم قسم صاحب باندې اغا قربانی وکړي مستحبه صدق باب ما استحب من الزحايا مستحبه دا
چې نبی سلم با ګډ باندې قرباني کوله اخکر والا به یو پو کې به توروالی په سترګو کې به توروالی په سینه کې په خېټه کې به توروالی برګ بروګ څاروي باندې به نبی سلم ګډو د اخکر والا قرباني به کوله دا مستحب ده واجب او ضروري او لازم مسله نه ده د دې معلومه شوه چې قرباني کول په ګډ باندې د ابزر دي او د بهتري او د حدیث الباب نه هم دا ثابتې چې په ګډ باندې قرباني کول افضل دي بهتر دي با مستحب من الزحايا باب دی بیان د اغز چې مستحبون لشي من الزحايا د قرباني نم او بي قال حدثنا احمد بن صالح حدثنا عبد الله بن وحب اخبرني حيوده حدثني ابو صخر عن ابن قسيت عن عرد بن الزبير عائشة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم امر بكبش اقرا حكم النبي صلى الله عليه وسلم په ګډ اخکر والا چې اخکری وي يطؤ في صواد چ پخپو کې توروالی وی پسترو کې توروالی وی پسینو په خړه کې توروالی وی فؤتی بی رات غش پای باندې فالله حبیب پیغمبر پایزو قربانی وکړلم ویل عائشه راوړه چاړه ثم قال ویل به تیرکای پتی کو باندې عائشه چې دا کار عائشه وکړلو نو نو صلی الله علیه وسلم دا چاړه واسطه او ګړې راوستو په اسجعوه سیملو او زبې کړلم ویل بسم الله اللهم تقبل من محمد بسم الله ویل او بی سروي ذبح کړل پیر الله متقبل من محمد و علي محمد يا الله قبول کي د محمد نا الله محمد نا او من امه محمد تو محمد صلى الله عليه وسلم نا ثم ذهبي قرباني پای پای نبي صلى الله عليه وسلم حديث صحيح واخرج المسلم دا حديث مسلم هم ذکر کړی و بي قال حدثنا مصعب بن اسماعيل حدثنا ابو بن ايوب عن بقلاب عن انس ان النبي صلى الله عليه وسلم نحر صبدنات بيتي نبي صلى الله عليه وسلم نحا او خان پخپل لاس باندې قربانی کړل قیامن په داسې حال کې چې ولاړو وزحب المدینه دی بیکپشن او په مدینه کې دوه ګډان اخکر والا ام لهینی برګ بروګو برګ بروګ توروالی سپینوالی په دوړو نبی صلی الله علیه وسلم قربانی کړل دا حدیث بخاری ذکر کړی دی او حدیث صحیح دی د حدیث مسله دا ثابت ده شولا چې قربانی کول پخپل لاس باندې دا افضل او بهتر دی بیا هم دا دی چې اوح دغه نهر دی دا بولاړی دا غ کوف دا پچاړه باندې و هلی شي وینه به رواني رواني به برا پریوزي نه به به ټوټه ټوټه کله شي او به قال حدثنا مسلم بن رمي حدثنا ان شامن قدان النبي صلى الله عليه وسلم ذهب قبل ان اقرا لني نبي صلى الله عليه وسلم قرباني وکړه په دو ګړو ګډانو باندې چکر والا برګ برګ یذ بو چې زب کوله یکبر الله اکبر او بسم الله ویلان او کې به خپل خپل کلا پسر دې دوړو باندې چې حرکتونه کوي نو خديږي رضي البخاري مسلم ترمذي نسائي ذكر ذكر وبي قال حدثنا ابراهيم موسى رضي الله عنه عيسى حدثنا محمد بن صاف عن يزيد بن ابي حبيب عن ابي عياش عن جابر بن عبد الله قال ذهب النبي صلى الله عليه وسلم يوم الزبي النبي صلى الله عليه وسلم ده اختر فورز باندي قرباني اوكلا كب شيلي اقرليني بغدار برغبر مو جائلي دوڑ خسي مو جائلي دوڑ خسي فلما وجههما کله چې قبله دوړه برابر لویل انی وجحت وجیا ما برابر کړې مخبل اغزاد ته چې اسمان زمږه پیدا کړې دي الله ملت ابراهیم حنیفا په حال کون زما کې چې دین ابراهیمی باندې اصول کې نه فورور کې حنیفن چې کله کو په توحید باندې د ابراهیم علیه السلام د باطل دین نا مائل دین حقت و معنا من المشرکین نو د جماعت د مشرکیننا یقینا منظمه قربانی زما جون عمر زما خاص الله لا شرط مالو قادر لا شریک له د الله سره بری کی اسو شریک نشته و بذلک امرت ما تبدی مدو شریک وانا من المسلمین او ذم المسلمانانو اللهم منک ولک یلا د قربانی استاد طرف نه ولک استاد فرده دا قبول کی د محمد صلی الله علیه وسلم لا د امت داینا بسم الله شروع منم د الله والله اکبر ثم ذبحها به نبی صلی الله علیه وسلم دا سروې سکړلو ذبح کو حدیث حسن امام ترمذی وی چی حسن صحیح و بی قال حدثنا ابن معین حدثنا ابن جعفر نبی نبی سن قال کان رسول صلی الله علیه و آله یذبح بکبش اقرنا فهیل نبی صلی الله علیه و آله با قربانی کو لا پا کرا گڈ اخکر والا بنی فهیل بوزن کریم کرا ورا ينظر في سوادين قتل به گل پتوروالی کی سری به توری وی و یا گلو فی سوادين خوراک به گلو پتوروالی کی نه خل به تور پرتی توروالی و یمشی فی سوادين پوکی توروالی حدیث صحیحون اخرج ترمذی و نسائی ماجه با مجوز من سن فی الضحایا بنظم باب
د کتاب الاضاحی داده چې قربانی کول په کم ساروی باندې پکار دی. حدیث الباب نه معلومیږي چې په هغه ساروی باندې قربانی کولی شي چې هغه مسن نه وي. لا تذبح الا مسن اهل جمهور علما وی چې دا حکم وجوبی نه دی بلکې دا حکم استحبابی دی. په مسن هغه ساروی ته وی چې دغاخونه شوی پای باندې قربانی وکړي. البته په عام اوقاتو کې جزع باندې جزع من ازوان یو کرنه بچی د دګړی پای باندې قربانی کیږي. عام اوقاتو کې کوم سنن ملاویږي او کوم سنن نه ملاویږي لکه د نور احادیث الباب نه دا مساله ثابت کیږي. لہذا جمهور وی چې دا حدیث حمل دی په افضلیت باندې چې افضل دا ده چې مسنن باندې قربانی وکړل شي، ورنه په غیر مسنن چې جزع ده د ګړي بچی دی یو کلن پای باندې قربانی کیدل شي. با ما جزء من السن في الضحايا باب دي بينزب دي كتاب الازاهي باب دي جائز دي من السن المسنين في الضحايا قرباني كول باباني قرباني كول شيغا مسنه ساروي دي شباغا باندي قرباني وكرلشي مسنه. وبقال حدثنا احمد بن ابي شعب الحراني حدثنا زهير بن معاويه حدثنا ابو الزبير عن جابر قال قال رسول الله تطبي الا مسنه لا تمزحك الا مسنه. اکثر اهل لغت والا لکی چې مسنه اهل لغت والا لکی مسنه هغه ته وي چې غاهونه راختلی وي او دو غاهونه کړل شي وي هغه ته مسنه وي. څه وي؟ مسنه چې غاهونه فرق لري شي. بعض اهل لغت والا وي چې مستکمل سنتین مسنه هغه دي چې په غوګانو کې دا دوه کال فرق شي وي په دریم کې داخلي وي په اوخانو کې هغه دي چ پینځه کال شوی او شپغم کی روان دی په ګړو بزو کې هغه دی چې یو کال فرش وی هغه ته مسن نه وي. دا د بازي اهل علم او د بازي اهل لغت والا تحقیق دی. اکثر اهل لغت والا قاموس وغيره لسان العرب او دارنګي قاموس فتح الباري د ټول لیکړي دي چې مسن نه هغه ته وي ما زهر اسنانه چې غاهونی اخکار کل دیشوی. زیاد اهل لغت والا قول داده چه مسنن اگه دی چه غاخونه سوی اخکار کل دیشوی. الا ان یعصر علیکم کچه ده گرانجو پا تاسو بانده نفتزبهو جزعت من الزان نزبه کی تاسو جزعت من الزان یو کلنه بچه ده گڑی جزع دی جزع پا لپس کی امد علماء اختلاف ده. مشهور قول ده اهل لغت والا داده چه یو کالی شوی او دویم کال کروان وی. د بازي علي علم ريداله چشپګ مشتي شوي بازي وو مشتي شوي بازي وته بازي ولس خود اکثر علما راي او تحقيق داده چې څومره مونږ غتلي دي جزاء هغه ته ویل کی چې اكمل سنه چې د دې یو کال پوره شوی دي. دا د جمهور علما قولم دي. جزاء دو قسمه دي یو جزاء من الزوان دي یو کلنه بچي د ګړي پای باندې بل اتفاق قرباني کی قبل ملاويږي او کنه ملاويږي مسنه ملاویږي او کنه ملاویږي. لہذا په جزع من الزوان باندې قربانی کیږي. دیم قسم جزع من المغز دی یو کلنه بچی دی د ګړي د احادیث الباب نه معلومیږي چې قربانی ور باندې نکیږي. او د بعض اهل علم رايهم دا ده چې یو کلنه بچی دی د بزی پای باندې قربانی کیدی شي. او د حدیث کې چې راځي ولن تجزیا عن احد بعدک ان عندي عناقا جزعه اصحابي فرمایل چې دا الله پیغمبر زما سره عناقا جزعه عناقا یو کرنے بچی د بزی نو قربانی په کوي شم رسول الله تعالی چې او هو لن تجزي عن احد بعدك وبچا د پر دا جائز بچا د پر سری دی جائز ندی چې په دې باندې قربانی وکړي. نو د بعض اهل علم رایداده چ په جزاء من المغز باندې قرباني نکي چې وکړنه بچي دي یو کلنه بچي دي د ګړي کیږي په کوچې د بزي بچي دي. خدا مسله ام بین الایمه اختلافي دا بعضي وي چې جزاء من المغز باندې کیږي چې یو کلنه بچي دي د بزي پاره باندې ام. وبي قال حدثنا مود صدران حدثنا عبد الله بن عبد الاعلى شمنه د حديث دا 2015 زيد بن حريد جوهني وي قسم رسول الله صلی الله علیه و سلم پی اصحابی زهایا تقسیم رسول الله صلی الله علیه و سلم ملګرو مینز زهایا قربانی نه
ریک ما تعتودن جزعن ریک ما تعتودن بچے دبزی یو کلنے واپس شم پدی سرائی تا ماتولا انو جزعن دا ہو یو کلنے بچے دے رسول اللہ زحبی قربانی پی تا اکا نفضحیتو بیہی ما پائیبانی قربانی اکڑلا حدیث صحیح سبحانک اللہم بحمدک اشہد اللہ اللہ وستغفر و اتوب الیک تبعزنا توفرنا دتل ورکڑل لدنیا نا دستر لی رنگن سحر شومڑے دا شرکت شکدی شوے پنبیانو کی سردارا زمان خوبا پیغمبارا منے والی دستہ دارا زمان خوبا